یو مسله دا ده چې د عاشوري روزه نیول څه فضیلت لري او دا به کله نیسي او یو روزه نیولی شي که نشي نیول. عاشوره ویل کیږي لسم محرم ته. محرم اسلامي میاشت ده، اول میاشت ده، شروع ده. زمونږ د ملک د تاریخ اعتبار سره د عاشوري ورځ غالبا اتوار ورځ راځي، اتوار ورځ. نن اتم محرم دی، سبا نهم محرم دی، بل ورځ لسم محرم دی. چې کوم سعودي یا نور ملکونو کې عموما د هغوی یو ورځ مخکې وي، هغوی د خپل ملک اعتبار سره عاشورا او د هغې روژه اونیسي اهتمام دی وکړي. د عاشوري دا روژه عزتمندو چې کله د رمضان روژې نه وي راغلی، دا فرض وه. دا دومره بهترینه روژه ده چې اول چې د رمضان المبارک میاشت الله د طرف نه نو مقرر شوی د عاشوري د لسم محرم روژه فرض وه. او بعض روایتو کې چې په ټولو پیغمبرانو باندې دا فرض وه، مخکینی امتونو باندې به امدانی ولا. بیا نبی علیه الصلاة والسلام وروسته چې کله د رمضان المبارک آیاتونه رال، عائشه رضی الله تعالی عنها ته وایي چې فرض روزي هغه شوي خو دا منسوخ نه دي، صرف فرضیت یې منسوخ شو، اوس فرض نه دي. مستحب او سنت روژه ده، که د چا خوښه یې نیسي دي، که د چا خوښه یې نو نه دي نیسي، اختیار دی پکې. ثواب یې څه دی؟ ثواب یې دا دی، نبی علیه الصلاة والسلام وایي چې کوم انسان د عاشوري روژه ونیوله، د لسم محرم روژه ونیوله، الله رب العزت د یو کال تیر شوي ګناهونه د ده معاف کړي. بس هر کال یو روژه نیسي، په دې سره تیر شوي کال به دې معاف کړي. استغفار هم کول پکار دي چې کبیره ګناهونه د انسان معاف شي. بیا عزتمندو، آیا یو روژه انسان نیولی شي که نه؟ نبی علیه السلام خپلم یو روژه نیولې وه. بیا نبی علیه السلام وویل که آینده کال لزه ژوندی پاتې شوم، نو زه به چې کوم د دې سره د نهم تاریخ روژه م یو ځای کوم، یو ورځ به مخکې روژه نیسم. او د عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه حدیث دی چې تاسو دوه روژې نیسئ، خالف الیهود، او د یهودیانو مخالفت کوي، او دوه روژې نیسئ، یو ته یا مخکې نیسئ، یو ته یا وروسته نیسئ. نهم تاریخ او لسم تاریخ نیسئ، یا لسم تاریخ او یو لسم تاریخ نیسئ. اوس آیا مسله دا شوه چې ښه دې روایتو کې خدا راځي چې دوه نیسئ؟ د نبی علیه السلام تمنام داوه، خواهش یې همداوه. نو دې وجې نه بعض عالمانو مستحب خبره او اولا خبره دا ده، ځکه پیغمبر خواهش کړی دی چې زه دوه ونیسم، نو دې وجې نه دوه بهتره دي. نو سبا او بله ورځ، یا اتوار او پیر، اسې مم چوټیانې د اکثر بازارونو. عزتمندو، خوب کې تیرې کوي خو د حبیب د پاره دا روژې ونیسي. او مخکېنو باندې فرض وي، هغوی نیولې، موږ یې د خپل حبیب په یاد کې چې زموږ حبیب پیغمبر نیولی دي، او موسی علیه السلام به نیوله، او دا یاد لري دا روژه یهودیانو به نیوله. خو نبی اسلام له هغوی سره تاسو بدل کارو کوي. اوس بعض عالمان وایي چې یهودیان یې نه نیسي، نو د دې وجې نه که څوک یو روژه نیسي هم صحیح ده. او بعض وایي چې نه، دوه اوس هم مستحب دي. نو بهتره علامه انور شاه کشمیری رحمت الله علیه فرمایي چې د دې روژې درې صورتونه دي، درې شکلونه دي. یو د ټولو نه اعلی، یو ورپسې اعلی، بل د هغې نه کم اعلی. یو ډېر اعلی، بل اعلی، او بل جایز. نو چې کوم انسان درې روژې ونیسي، د نهم، لسم، یولسم، یو ته مخکې ونیسي، یو ته وروسته، دا د ټولو نه اعلی صورت دی. دویم صورت دا نه چې یو ته مخکې ونیسي یا یو ته وروسته ونیسي، نهم لسم ونیسي یا لسم یولسم، دا چې کوم دی اعلی دی. او دریم صورت دا دی چې انسان یو روژه کم از کم ونیسي، نو دا هم جایز دی. خو د ثواب کې بعضو ته مکروه تنزیهي وایي، بعضو یعنی مطلب ثواب یې د هغې نه کم دی. پیغمبر چونکې نیولی دا یو روژه هم، نو یو روژه انسان نیولی شي.